ना वाले क्या था लेको ना जिने माता और के पदे पदे वीडियो की बात हल को अलग अलग दुआ ना पालक बांधे सोदी او نا نو بس تو دو پالک باندې مو کې اس خبره نه ده درې کو تر کو درې دلته یا دو کلی کې څه شي چيلي دلته بغړل ال کو ولته چيلي مرګر ته چا چا ته پکې به ویل کې بیا مرګر دا غون زهور دی او شپېخ دی او تیپ دی او پیلا او مینیو او ملانګي او او نورو کرمی دی دا غون خپل مرګری به غون ناټول خاص خاص پکی سوپ تھی لے کر خاص پروجا کیا پکی نصیب ملا دے تو یہ شوق پکی دل تا او کم پروگرام بکم دے کی کی چھ پروگرام من دے خپل جے دل تا دیرا کی وا با سارا تن زو نما من دے کو ملے کمون برا تو چھ من گلی ہا دمڑے او دیرا بور تا خالی کون ہاں دے دیرا کی بیو کو زا ہاں نہ اور اوڑے دے کلے رے ورتا اڑا میرے کو شو مو شو ابھی غم شنو مبارکی ورکا والله چې مونږ هم په خوشاله بس خدای دې پکې خستا دې تونه واچي او کنه چې نه چوره ورته خورا صحیح داتے